بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تبارك وتعالى ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين محترم لدنكو أو أولادنكو زمنګ شپګم درس یا د شپګم اونۍ درس هغه په الله تعالی باندې ایمان الله تعالی باندې ایمان دا څلورو شایان ته شاملېږي اول د الله تعالی په موجودیت باندې ایمان دویم د الله تعالی په ربوبیت باندې ایمان دریم د الله تعالی په الوهیت باندې ایمان او څلورم د الله تعالی په نومونو او صفاتو باندې ایمان مخکې د دینه چې منګه په دې د دې نقاط او یاددي مضمونونو موضوعات وباندی په تفصیل سروغ غږیګو اول د ایمان په ارکان وباندی د غی اجمالی ذکر اغه بیانو او باغي وباندی دليلو بیانو بعد دا, با دا غینه په با الله تعالی وباندی چې اول ركن د ایمان دی د غی تفصیل ترازو دا چې د ایمان ارکان چې دی اغه شپګدي لملايقه الله تعالی باندې ایمان دویم په ملایکو باندې ایمان دریم په کتابونو باندې ایمان څلورم په پیغمبرانو باندې ایمان پنځم په ورځ د آخرت باندې ایمان او شپږم په تقدیر د خیر او شر باندې ایمان دا چې مؤمن ایمان راوړي باید په دې باندې اقرار وكي او دا ماندي د او دخلي او دو اندامونه مطابق بدي باندې عمل وكي الله تبارك وتعالى لك څنګه چې د آیات ما تاسو آه الله تبارك وتعالى فرماي ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله والملائكه والكتاب والنبيين فديك الله تبارك وتعالى د ایمان هغه 15 ارکان ته اشاره کړه دا چې هغه په الله تعالی باندې ایمان یعنی نیکی هغه ده چې تاسو په الله باندې ایمان راوړئ په کتابونو باندې په با ملایکو باندې په با پیغمبرانو باندې با او فرصت د آخرت باندې با او په تقدیر باندې ایمان په بل آیات کې ذکر شوی د الله تبارک تعالی فرمایي ان کل شیء خلقناهو بقدر هر شی مونږه په خپل تقدیر او اندازه‌باندي پیدا با کړی نو د ایمان د ارکان باندې اغه دلیل لدی چې باید مؤمن په دې باندې ایمان او عقیده ولري ک یو د ایمانیاتنا څوک اغه منکرشي اغه کافر شمرل کیږي ک څوک د په الله باندې ایمان نه منکرشي ک څوک د پیغمبرانو ایمان نه منکرشي په اور د اخرت د دا ایمان نه منکرشي په کتابونو د ایمان نه منکرشي نو اغه کافر شمرل کیږي پو مسلمان باندې لازم دي چې په ټولو باندې یو ځه ایمان ولري په دې کې تفرقه او په دې کې په ځنو باندې ایمان لرل او په ځنو باندې ایمان نه لرل دا تزجو نه لري یعنی دا تزکیه کې ګینه چې دې کې دې چاته اختیار ورکړي چې ځکه په په ځنو ایمانیات او ایمان لرما او په نور یې نه لرم نو په ټولو په یو ځه ایمان لري کسوک دې یو ایمان یعنی په کتابونو باندې یا په پیغمبرانو باندې ایمان نه منکر شي هغه کافر شمیرل کیږي یو جن الله تعالی په آیات کې اشاره کوي ولكن البر من امن بالله واليوم الاخر والملائكه والكتاب والنبيين هغه په دې باندې ایمان هغه ډول کیږي چې په الله باندې په اخرت باندې په کتابونو باندې په ورځ د قیامت باندې نه په اخرت دبرز باندې پدی باندې ایمان ولري دا یو هغه القرآن الكريم الله تبارك وتعالى ببشمار آياته كي تشارك الله النبي صلى الله عليه وسلم حديث شريف كي همدي تشارك الله كل جبريل عليه الصلاة والسلام والسلام مشهور حديث ایمان فاقي كي الإيمان بارك عن الإيمان نو النبي صلى الله عليه وسلم مرت الإيمان أن تؤمن بالله والملائكة والكتاب والنبيين <applause> وتؤمن بالقدر خيره وشره إيمان هغه ته ویل په الله باندې ایمان ولري په ملائکه باندې ایمان ولري په کتابونو باندې ایمان ولري په اخرت باندې او په تقدیر د خیر او شر باندې ایمان ولري نو رسول الله عليه وسلم سلم مشهور حدیث ته جبل من مخ کې بده باندې بحث هم کړی دی نو الله عليه وسلم سلم دغ ايمانيات بينك الايمان ان تؤمن بالله والملائكه والكتاب والنبيين ها وتؤمن واليوم الاخر وتؤمن بالقدر خيره وشره او التقدير بخير او شر باندي تقدير شي انسان تا بخيغي خير أغا الله تبارك وتعالى د تليكلي دي هيتش بي تقديرنا انسان اغا الله لي دي دي وجنا ا دنیا کې چې څه پیخیږي اغه ټول الله تبارک وتعالى مخ محكي دې مخ کې نه اغه په لوح محفوظ کې اغه لیکل دي او اغه تقدیر کړی دي او په اندازې باندې اغه ها پیخیږي الکسنګ چې په قران او سنت د نور احادیثونو دا په صراحت سره ثابت ده د دین اورست اول ایمان تر ازو چې اغه په بأ الله باندې ایمان دی الکسنګ موږ مخکې اشاره وکړه الله باندې ایمان دا په څلور شیانو من مشتمل دي ا څلور <التطار> شانت شاملېږي د الله تعالی په موجودیت باندې ایمان د الله تعالی په ربوبیت باندې ایمان د الله تعالی په الوهیت باندې ایمان او د الله تعالی په نمونو او صفاتو باندې ایمان چې دې ته عموم په دغه اصطلاح کې د الله غا من توحیدی عقیده ورته وي توحید د الله فی والي باندې عقیده الله ا په ذات کې یو دی په سيپاتو کې یو دی په عبادتو کې د هر څه کې د الله د لپاره اغا ایوازي ده کیږي یو دی بل شریک نه لري الله تبارک وتعالى دا په ایمان باندې چې موږ اصحابو کې الله په موجد باندې ایمان علماي علماي کرام د الله باندې ایمان اغا د سلو ورو او جهادونه ثابت کړي دي اول د الله تعالی موجد باندې ایمان فطري دلیل دمي د الله تعالی په موجودت باندې ایمان هغه عقلي دلیل ها اه درېمي اه شرعي دلیل او سلورمي محسوسي دلیل چې موږ به په دلته تفصيل سره بحث وکړو فطري دلیل الله تبارك وتعالى د الله تعالی په موجودت باندې فطري دلیل فاغي باندې علماء اه اه کرام ډیر دلیل ذکر کړي چې موږ خلاصه د نبی صلی الله عليه وسلم اره حدیث کې روان غاړو چې نبی صلی الله <سؤال> علیه و سلم په دې حق لا بیان کړل دي نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي كل مولود یولد على الفطره با بواه یو هودانه وینسرانه ويمجسانه نبی صلی الله علیه و سلم وای هر ماشوم چې د مور نن و پیدا کیږي هغه په فطرتي سلیمه باندې پیدا کیږي رسته د دینه چې هغه کمبل دین ته اوري هغه د مور او پلار په وسیله باندې اوړي لوجن به په آبواه یو هودانی هني مور او پلار دغه ماشوم نه يهودي جوړي اصل کې دا مسلمان وي ها په فطرت مانی फायदा وي کدا همداسې لوي شي هغه مسلمان لیږي خو آبواه یو هودانه مور او پلار هغه نه يهودي جوړي او يونصرانه ياتي نصراني جوړي چې وستا اي سويان وي او يومجسان ياتي مجوسي جوړي پهغه وخت سره چې نبي صل وسلم دغه مشهور د دینونه او مذہبونه موجود په وخت سره دیو جنګي صلی الله علیه وسلم دی اشاره وکړه کې دین نور کوم دینونه یې په دنیا کې موجود وی هغه هم داسې په معنا باندې شامل دي کësو کو د مور او پلار هندو نه پیدای شي اصل کې هغه مسلمان پیدا کیږي خروست ته هندو جوړیږي روست د سګ جوړیږي روست ته بودای جوړیږي روست ته نور دغه سینا جوړیږي نو نبی صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې دیو جنګا دا فطرت دل لداځه هر <كتصف> انسان په پیدایشي توګه فطرت دي توګه دا د الله په موجودت باندې اعتقاد لري او د الله په موجودت باندې عقیده لري خو راستوغه عقیده کې تناقض راځي او هغه کې خلاف راځي چې هغه د هغه معاشري یا د غټولني او هغه ځای کې چې هغه و سړي هغه په تاثیر کوي او هغه عقیدې ته اوري چې کوم عقیده پاغي باندې هغه د مور افلار مرصلیت کوي ان اما اصل چ دي اغه فطرتي اغه مسلمان دي ف دي وجنا نبي صلى الله عليه وسلم دو هغه ما شومان په حق لا چې دو مور او پلار غیر مسلمان پیدا کیږي چې مسلمانان نه دي لاغه په حق ل دکل د بخت نه وشو چې په ورځ قیامت به داوی سهالو وي په ابتدا د هيو حالات کې نبي صلى الله عليه وسلم داغه په حق لا توقفکو ولچی زه په دې کې معلومات نه لرم یعنی وح ورتنوا شي به بلواري چې پښتنه ته وشو د غیپ حق لپاره پر مایل چې دوی به د مور او پلاسروی یعنی جمهور او بلاري به کم کې دین باندېوي په غی سربوي او دریم کې به پښتنو کلا چنا دا به مسلمانانو وی او د اسلام چې کم مسلمانانو دغه د جنت تبزي او د مور او پلارونکو چيده بلوغ نه مخکي او فاضشي وي او اغيمني مؤاخذه نشته دی او جنبي صلى الله عليه وسلم وي چې معصوم مدرو کسان نه اغه مرفول قلم دی اغيمني تکليف نشتا یو داغینا عن السبي حتى يبلغ او حتى يحتلم واي اغه معصوم چې دغه بلوغ ته ورسیږي اغيمني مؤاخذه نشته داغه چې مخکې سو کوفاشي اغه د مسلمانانو سره په جنت کې وي نو <applause> دا فطرتی دلیل او د الله فو موجودیت باندې د دین او ورسته د الله فو موجودیت باندې عقلي دلیل عقلي دلیل کمنغو تاسو د دنیا ته نظر وکو زمکی او اسمان ته د دې ماین کی کوم کائنات موجود دي کوم <applause> مخلوقات موجود دي دا سیستم علوی او سفلی کوم سیستم موجوده دا ټول په دې باندې دلالت کی چې د دې خالق شته دا خپل سر باندې د خپل ځانه ندی پیدا شي او که ته چاته وې چې مثلا د یو سی جی دروازه ورته یاد کی او کړه کی ورته یاد کی یا یو موټر ورته یاد کی چې دا د خپل ځانه جو شي تاسره نه مني نو دی و جنا نبی صلی الله علیه و سلم مې چې کله آیات نازل شو د سورتی تور آیت نازل شو نو نبی جبیر ابن مطعم اغا وې چې او ما چې کله دا آیات نبی صلی الله علیه و سلم نواوریدو وای کاذا قلب ان یتیر وای نجدی و چې زما د خوشالۍ نه د سوال لزم اغه دی و جنا چې هغه کومه عقیده چې ما سره د فطرتي شکل باندې موجود او هغه په دې آیات کې د دو سورتي تور په دې آیاتونو کې الله تبارک وتعالى هغه په وضاحت سره بیان کړي دا ام خلقو من غیر شی ان هم الخالقون ام خلقو من غیر شیء ام هم الخالقون یعنی دې آیات کې الله تبارک وتعالى دې اشاره کوي اې دا خلق په خپل سر پیدا شوی دی او یا دا خپل ځان پیدا کوون کې دی نه تاسو استفهامین کړئ نه په خپل سر پیدا شوی دی خپل ځان پیدا کوي یعنی هیڅوک نشي کولی چې یو شی پیدا شي ورته خپل ځان پیدا کړي او نه په خپل سر پیدا شي زګه دا یو الہادی نظریه ده بلکې د دې مخلوقه د دې کائنات او د دې علوي او سفلي مخلوقات خالق شته چې اغا رب العالمین یې غي په ذکر دي دو جنزني ملحدین دا نظریه پیش کی چې دا تصادفي ډول پیدا شوی دی دا, دا غي په جواب کې دا دي چې تصادفي ډول پیدا کېدل دی او شی دا دونه منظم نوي لکه چې من هغه حالات وینم که یو ګوري الله تبارک وتعالى د کوم چی فلاکيات پیدا کلی د دې سيستم کډه فلاکيات د ماهرين نو ته پوسو کې چې الله تبارک وتعالى دې باري چې كل فی فلاکین یسبحون یعنی هر ستور یو د غسپونګمۍ یو د کوم چی افلاک دی دا په خپل مدار کې حرکت کوي او ګرځي او دیو بل سره ټکرمن کوي نو دا یو عجیب سيستم باندې الله فی جکل او دا الله په امر باندې چلیږي دیو جنا لمر او سپونګمۍ چمن غوا تاسو روزانه نو چی یو طرف ته راخیجي او په شرط نه راخیجي او په غرب باندې ډوبېږي دا سیستم ټول دا الله خلاص کړي حدیث شریف کې راځي د مسلم شریف حدیث دی چې لمړ هر اورځ چې د مشرق طرف نه راخیجي د الله ته اجازه واړي چې زه دوباره راو خې جم کراونه خې جم ها الله ورته اجازه کړي و اې دغه خبره چې الله ورته اجازه ونه کوي چې نور بندر اخیږي د قیامت علامه ده چې هغه به المربه به مغرب طرف نه اخیږي نو دا ټول کائنات په دې دلالت کوي چې الله تبارک وتعالى خالق دی چې دا د دروازه خپل پیدا شوی دغه سر نه مني ځکه په دې ګلرګلول شوې دي د کې میخونه لګول شوې دي د دې لپاره کټ شوې دي په اندا زبانه به په دغه چوکاټ کې خود شوې دي او دغه سیستم باندې اگر سر څوک دا نه مني چې ته نو د دې وژننه زموږ علماي کرام او هغه وخت سره چې چا د الله د وجود انکار کو هغه سره په دې به حق <applause> لا ډیره منازره کړې دي مشوره مناظره چې په دې کې د امام ابو حنیفه رحمه الله مناظره د بغداد داغه په تاریخ کې تاریخ کتابونه ذکر کی چې هغه د وملحد سره چې د الله د وجود نه انکار کو هغه سره مناظره کوله او ورته ولچی زما استاد منازري وخبا سبا مثلا لس بجي بزه استاد ازريګم متاثر بزه مناظره کومه روايتونه ذکر کوي چې امام حنيفه رحمه الله سبا د خپل ټیم نه لکه شانتي قصدا روسته شو چې کله روسته شو نو التا ورسیدو د منازري زته ذکر ورسیدو نو هغه دا کې مختن او کلیتا ما سره مثلا لس بجې ټاکلې وي او وس لس نیم بجې راالي یا مثلا یو لس بجې راالي ولی روسترالي ان امام حنیف رحم الله او د تویل چې د دجلی په دغه بغداد کې مشهور نهر دی دجلی د نهر هغه او ما قتل میچي چاتراس لرګی را روانو او غلط به ودریدل او هغه ارشل او دا غینه کیشته جوړ شله او هغه من می خونار سره برابر شله بعد دا غی که زرا پورې وتلما واګه سړیو ته ویل هغه ملحید ورته ویل چې د هیڅ امکان لري چې چاترا سراشي واګه دی راشي به دا کې میخونه او هغه نه دی چې شتې جوړه شي به ته فکر را فوري دا ز سر نه منم هغه وته الاحمق چې ته دغه وړوګي کېشتي چې په خپل سر جوړه شوی وي دا سره نه منی ته وګورئ دا زمک او اسمان د الله تبارک وتعالى دا منظم شکل مخلوقات په دنیا کې پیدا کلي اې دا په خپل سر کیږي دا هیڅ امکان لري نو غا ملامت شو او توبه و سله او دین ته رجو کله نو ډیر خلک دا چې الله د وجود نه انکار کوي هغه حقیقت کی هغه د خپل عقل نه انکار کوي چې کم عقل د تقاضا کوي چې د دنیا خالق شتا چې هغه رب العالمین دی د دې زمکه او اسمان د دې پس کونه کائنات زمکه سیندونه غرونه دا تول د الله مخلوق دی او د الله تسبيحات بیانای ها د الله امر باندې چلیږي او تول د الله د امر تعبيدي نو هیڅ یو بخپل سر نه دی او عقلي دليل دی چې د الله په وجود باندې دلالت کوي او نور په دې باقی ها ولماو بشمار عدي ل ذکر کله چې درس مختصر دی او ډیر تفصیل وخت هم نشته نو په دې من اکتفا کو دریم دلیل ا د الله وجود مان دی اغه شرعي دلیل دی شرعي دلیل هغه ته ول کیږي چې اغه نقلي دلیل وي د نورو انبياو او د مخونو متون ناقل شي کوم غچې ته په مخکنو کتابونو کې وو ګورو مخکنو انبياو باندې علیه الصلاۃ والسلام منکم کتابونه نازل شي وي دی اغه ته وو ګورو په هغه کې نظر وکاو او نبی صلی الله علیه وسلم منکم کتاب نازل شوی دی قران کریم دې ته نظر وکاو نو ټول شرعی د لنفدی دلعالت کی چې الله تبارک وتعالى موجود دی وله ته وگو چې الله تبارک وتعالى د دې انسانانو لپاره په خپل هر وخت کې داسې احکام را لګلی چې هغه د هغه وخت د تقاضا سره برابر احکام دي که چیرته الله موجود نه وي ها نو داسې احکام بالکل اګه پدې خلکو باندې عالم نه وې د دې وته معلومات نه وې نو مداسي احکام نه نازله ول نارالې گل تاسو ګورئ چې په تورات کې دغه وخ سره د بن اسرایل لپاره داسي احکام راغلي چې دا, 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 دا را غي اغه ټول حوایج او ټول احکام یا ټول ضرورت اګه پکې نظر نیول شوې او غوی په عمل کو دا رنګ کې پینجل واخلې کې په زبور واخلې کډو ابراهيم عليه السلام صاحب واغینه مخکي کتابونه واخلې ټول مخکنی کتابونه او رستنی کتابونه په دې درالت کې الله تبارک تعالی موجود دي ولی د خلکو د پاره د انسانانو د پاره چې په دې دنیا کې موجود دي د خپل وخت سره هر وخت سره دا سی کتابونه دا سی احکام را لګلی چې هغه داغه وخت د خلکو د تقاضا او داغوی د زروتونه مطابق احکام ګراغلی ترسو دا غي مطابق په دې دنیا کې ژوند کی او دا غي مطابق د الله عبادت کوي نو دا په دې حالت کې چې الله تبارک وتعالى موجود دي زمونږ استادو باندې عالم دي مونږ استادو هرڅه د پددي مختلف قسم احکام ریلی گلدې تزوجری د نارینه او د پاره او شانت احکام ریلی گلدې د زنانه او د پاره او بل شانت احکام ریلی گلدې د ماشومان او د پاره او بل شانت احکام ریلی گلدې د معذور خلکو د واره او بل شانت په اروکی خپل خپل احکام زکه په دې باندې عالم دي کثیر ترب نو الله عالمین موجود نه وي نو به د احکام داس نه راځي تزوجری کوم غدغه د الله تبارک و تعالی نظام را وښلو او دی وزعي قوانين سره مقایسه کو نو دا صراحتن دلالت کوي چې الله تبارک وتعالى موجود دي او موږ باندې عالم دي د ټول مخلوقات او علم ورسره د ټول مخلوقات کیفیته اغه معلومات ورسره داغه مطابق احکام را لیگل دی خو کده مقایسه کوم وزایی قوانین سره چې خلکو جوړ کړی په هر دولت کې تاسو غوړی چې یو کال بعد کل دو کال درې کال اغه کې څونه نواقص راوږي څونه کمی پکې راوږي په خپل دغه چې قانون جوړ کړی اغه وایي چې ولا زمونږ د قانون ته ګوم پاتره زمونږ د قانون د ماده ها صراحت نکي د ماده مساندې کې پلانې نشاملې کې پلانې څونه اختلافات پکې اغه من تر ازي سبا. نو ده الله فو قوانینو کی چې کوم احکام لريګلیږي هغه کی دغه اختلافات او دغه وروقید دا نشي پیدا کوله دا په دې دراللت کې چې الله تبارک وتعالى موجود دی ها به مونږ باندې علیم دی او دغه احکام چې لريګلیږي دا په دې دراللت کې چې الله تبارک وتعالى موجود دی او دغه احکام د خلکو د دغه فزیکی وجود مطابق اغو تر لريګلیږي او دغه مطابق انسانان مکلف دي چې عمل فیو کی او دغه احکام الله تبارک وتعالى انسانان تنظیم لريګلي چې اغه د اغوی د وسنه بهروي دا اغه شرعي دلیل د دین رسولان دلیل چې الله فو وجود باندې اغه محسوسی دلیل دی د حس دلیل چې خلک ویني او اوري چې الله تبارک وتعالى موجود دی په دې کې علماء کرامو دوه قسمه د ذکر کړي دي یو دلیلونه د پیغمبرانو معجزې دي پیغمبرانو معجزې دي چې په وخت سره با پیغمبر الله تبارک وتعالى هر پیغمبر چې الله تبارک وتعالى امت تراولې ګو نو اغيبتي دا اغي په صدق باندې دا اغي پر اشتوالي باندې او معجزه غوخت الله الله باغه معجزه ورکله ان فن کې باغه اغو تاسو ثابت شې چې دا پیغمبر حق دی دا د پیغمبرانو معجزي دا بدل کې چې الله تبارک وتعالى موجود دي زکه چې اغي بو غوخت الله ها اغه معجزه بالله ورته ورکله لکه مڅنه صالح عليه السلام قوم صالح عليه السلام ته ویلا چ ته ته کله چې پیغمبري د دې غر نه را تا او خراو باسه الله تبارک وتعالى ورته د غر نه او خراوي سلو او معجزه به اغه زخ میک لغه تفصیل سره مدارانګي موسی عليه السلام ته الله هم سو ورکلی و دا هم څه خلقو لد الله دا هم څه ده خو په دې کې دا څه کارو چې موسی عليه السلام اغه په دې کې هر څه کارونه هغه پکوله لکه آ مرد جوړیدو خلکو ته چی وګورئ چې مرد به تبر هغه څه مغه مسو خپل خدمت به وکاو هم دارانګي کله چې د بنی اسرائیل نه دو فرعون نه تختیدل او تختیدل او بهمه خطا بهر ورغه بهر له مسور کله بهر کې الله تبارک تعالی و چلاري تبرابر کلي او ټول بنی اسرائیل ته الله په سالم تو غفور استل او چې کله فرعونان رال او هغه امنه الله تبارک و تعالی به رب نک هاله کیلو دا ټول دلیل کی شي د پیغمبرانو معجزي هغه د پیغمبرانو په صدق پېني دلالت کی او د الله فو وجود باندي دلالت کی مثلا نبی صلی الله علیه و سلم په دغوتی د مکی مشرکانو د مکی خلکو ابتدا پښتنه وکړه کته رښتې پیغمبري نو دا سپګمې د ټوټه کا رسول الله علیه و سلم سپګمې ترسي اشاره آه وكله، ها سمو جو ټوټې شو یو په یو غار باندې ول مکه په یو غار باندې او غدرې دلا بل بل غار ټول ول الله الله تبارك وتعالى قران کې دې اشاره اقتربت الساعه وانشق القمر وان يروا ايه يعرض يقول سحر مستمر داخلك قيمت نجديشو اقتربت الساعة وانشق القمر او سبمي دوشو تيشوا ويداخلك كلا دا الله ها دخوانا او ونخه علا ما استاب صدق باندې څاپراته که پیغمبرته مداوی دي اعتراض کی به وي ويقول سحر مستمر دا جادو هغه دوامدار جادو چې پیغمبرانی په خلکو کی نبه تاثیر وزګه حقیقت سرګن شوړتا نمسر الله عليه والسلام ورته ویل کچیر ته پتاسم سحر کلي تاسو بجی کی خدا بوختنو کوي د بهر نه چې سوک راځي د مکینہ اغه نه بوختنو کوي د 10 مې دوه ټوټه شی وکنه خپلام د مشرکین او ویل چې زمنګا قافیره روانه شام طرفنا اغا یو رد دوه زرارسیګی بعده اغینه به تفوسو چکه قافیره راللی اپختنه ته وکړ تاسو پموي ول د پلانې شپ باندې چې دوه ټوټې شي وغه ولومولیدل ا سراحتن پر سره دی ایمان نر او ایمان نر او الله تبارک وتعاله وی چې د الله ته طرفنا ستا په صدق باندې یو نه خویني او علامه ویني اعتراض کی مخته اړینې منی ولی آ او دا وی چې د خو ته مونږ نه جادو کوو سحر دیو کو نو دا د پیغمبرانو معجزي چې خلک ویني دا الله تبارک وتعالى د ترپنا نخيوالعميدي او د پیغمبر په صدق منی او د الله په وجود مندل کې ځکه ان پن کې خلق کولې دلې چې دا الله تبارک وتعالى موجود دی او دا پیغمبر چې را لګل شوی دی دا د الله استاد او فرشته پیغمبر دی د دې بایت خبره اومل شي ها دا دا معجزو ال خو دم ال خو چ علماء و د الله په وجود باندې چې محسوسی دلیل دی یعنی موږ یې او اوري ګره اګه دعا د هر مشکل زفون کی مشکل مشکل پیښون کی د هر مختر هر چا چې مشکل پیخیږي اګه د الله را دعا کوي الله را غواړي اهي مشکل واقعي د وای الله قبلي قران کی په احادیثو کی په دې باندې ډیر ادله راغلي مثلا دونو علي السلام په حق لږ ګر کوي چې کله اه عليه السلام سلام ها نهنم سواكاله خلق <applause> التبليغ وكا نو نهنم سواكاله تبليغ وكا او خلقي دعوت ونمنو موترش نغاغي تي خيريوك دعايو كلا شي الله دير الامخلاص دا خلق ها تباك اسم تش كم نوي بداكي بودي كا غهم ها كافر وي او دين مني نو دعاي الله قبولك لا غي ولدا نبي صلى الله عليه وسلم فوخكي ا د باران باران د کيده مشهور حديث دی اوغت حديثه مدینه منوره کی یو سحرانه یا بانډچی سړې چې هغه وته اعراب وي هغه راغه او نبی صلی الله علیه و سلم ته ویله چې د الله رسول په خطبه باندې ولاړو په منبر باندې چې مالون هلاك شو او چالی دا او بنشتہ الله نه سوالو کا چې موږ باندې باران وږي نبی صلی اللہ <سؤال> علیہ وسلم لا سنہ ذکر اللہ مسقنا غیثا مغیثا حنیئا مریئا نافعا غیر ضرر د باران دعا یو کله لا سنہ ذکر یا الله مونتا باران نازل کی نافی باران نازل کی چې zarar پر کینوی او داخل کوتا ابوب نصیب کی ابوب درا ولی صحابی ذکر کوي چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا خود به ناراحت شوه نو چې باران ناراحت شوه او ما لدل چې سات کې به نبی صلی الله علیه وسلم سلم مبارک مبارک لحیه په ګیره باندې لګیدل او كتب غرز دل له. دا بس درالت کې دا بس درالت چې الله تبارک وتعالى موجود ده دا غ دعای و اورز وای قبول سکه پیغمبران دعاګانی قبلی دا هر مسلمان چې حلال رزق ولري دا دعاء دعا قبلی کې سکه دا نه ځان پیغمبران دعاګ قبلی نه دا هر مسلمان دعا قبلی کې نبی صلی الله علیه وسلم سلم اتیب متعمک تستجاب دعوتک رزق دی حلال کا رزق دی پاک کا دعا بهې قبليږي زما با د بار نور خپل شروع دی هغه خپل زید ان شاء الله غبرسته بیان کو خو دا به د دلت کې چی الله تبارک وتعالى موجودو حدیث کې راځي هم د حدیث کې چې دا باران یو هفته وريده وو ورزي وريده سو کوی چې ماغه باندې چی, باند چی عربي یا سهرانه سره او سو کوی چې بل راغی اوس ویل چې الله د الله رسول اوس د الله نه سوال وکړي ا باران به ته ودري او ب روان شلي سندونه سيلا بونرال ها لاري بند شلي نو رسول الله صلى الله عليه وسلم لا زكلا دواي وکلا اللهم حوالينا ولا علينا على الاكامي والذراب وبتون <تصفح> يا الله دبا نن پمونږ نه موجنك کې زمنګ نګر چا فيريو کې دشتوبي بانو نيو کې ها صحابي ذکر کوي وي نبي صلى الله عليه وسلم لا خدبين خوارشينو چوري ز خوري شلي او له مره او خوته لا بسد لکدا په قاتی دلال دی په کې چې الله تبارک وتعالى موجود دی د پیغمبر ها دعوی واورده قبولیاک الله نو دا په دلال کې چې الله تبارک وتعالى موجود دی نو دا څلور دلیلونه د الله تعالی ف موجودیت باندې چې خلاصہ مې ځکل په تفصيل پکې زیات دی د الله ف وجود باندې فطری <applause> دلیل د الله ف وجود باندې عقلي دلیل د الله ف وجود باندې شرعی دلیل د الله وجود باندې محسوس دلیل د دین اورستبه درازو د الله تعالی د الله تعالی باندې ایمان هغه نور الخونته چې د الله تعالی پروبوبیت باندې ایمان دي چې موږ دا غینه تعبیر د الله تعالی او الوهیت تعریف ربوبیت تعریف باندې کو چې د الله رب منل خالق منل رازیق منل چې د توحید ربوبیت وی علما دینه ها <applause> بدري قسمة التوحيد الله تبارك الله بالله با باند إيمان التوحيد دري قسم تقسيمي ها أول ده الله تلا فرو بيت باند إيمان الله تلا فو لوهيد باند إيمان ده الله تلا فو يعني أسماء وصفاته يعني نمونه أو صفاته باند إيمان ها دا طول د الله تبا الله تلا باند إيمان نو شرح بلاند دي طريقة باند كو أشي أول ده الله فو من ده. يعني توحيد ربوبيت ستة والكيجي الرب آه ستة والكيجي ربي بالون كتا خالق تا مربي تا ها نو تعریف دا دی چې مؤمن باید دا قید ولري چې د ټول رازق مالک خالق مدبر دا الله دی بل شریک ورسرا نشتا دا مخلوقات چې دا الله في کړی دي. رزق الله ورکی مرکول الله کی پیدا کول الله مدبر د دې کون متصرف په کون ارى الله تبارك وتعالى دې بلڅوک نشته الله تبارك وتعالى و دې حق له فرمای و دې حق له فرمای پډیر آیاتونه کې لکه ما سنان مونږ پوه الحمدلله رب العالمين پوه فاتحہ کې سوره فاتحہ الحمدلله رب العالمين فکه غتش رب ده مخلوقات له ها بل آیات کې فرمای له الحكم والامر الله تبارك وتعالى فدي آيات كي فرماي له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين على له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين نو فدي آيات كي الله دفارة فيسليدي الله دفارة أمر ده طول أمر الله تليجي شرب ده مخلوقات ده بل ش أمر فدي كنا تليجي بل آيات فرماي ذلكم الله ربكم له الملك دغا چې په مخ اياس تاریخ په آيه دې آیات صورت کې بیان شو له الملك الله د پاره باچې دا له الملك هه تدعون من دونه ما يملكون من قتمیر او هغه چې الله ما سیوا تاسربلې اغه الله فو باچې کی ما يملكون من قتمیر دا الله فو باچې کی د قتمیر د اندازي امر هڅ وا او اختیار نن قتمیر آ دا د کجورې زړه چې دی پدې کې الله تبارک وتعالى ا دروښان تو اشاره کړله کجورې زړه لپاره بي کې نواتوي دغه زړه چې دی پدې کې درې شان دی او درې ور الله تبارک وتعالى په قران کې ذکر کړي دي او درې ور اشاره کړل دا چې الله نما سيوا دغه خلق جتا سي علي هبا غير معبودان غني ها تاسو چې هر غوړی د الله په بچي کې د قتمیر اندازا يا د نقير اندازا يا د فتيل په اندازا باندې هیڅ واکوي اختيار نلري قتمیر هغه سپين پوټي کې تل کېږي چې د کجوري د زړينه چافيروي د کجوري د زړينه ها د خرمه د زړينه چې کم سپين په پرده چافيرېږي تا قتمیر ولکيږي او نقير چې ده نقير د کجوري زړينه چې ته وګوري پدې سر کې سیوړو کې داغوی اغه ته نقیر ولکيږي او فتیل چې ده د کجورو چې راغله چې راغون شوره را پدې کې سیجر نه نا وړه نالې جر پکې وي دغه یو نری تار وی اغه ته فتیل ولکيږي دا درې واړه مثالونه الله تبارک وتعالى په قران کې حمد د پاره ذکر کړي لې چې الله نما سیوا ای خلکا فیتاس ده هر څه عبادت کوي د الله نما سیوا چې هر څوک راوي د الله په بچایي کې هغه وي دنه د فتیل امره نه د نقیر او نه د قتمیر په با اندازه‌باندي کوم واک او اختیار لري یو توحید ربوبیتہ دا د د د مسلمان ارالومړی کیدلی چې باید په با الله باندې ولا لري د رب د وجودنه بيد فرعون کې آیتونه كي کی ذکر کیږي هڅه انکار نو کړ خو اغم ظاهری انکارونه په با حقیقت باندې یو جنا اقد ربوبيه دعوه کلیوا لكن قران الله تبارك وتعالى وي انا ربكم الاعلى اجي الوهيت جستاسو وت ربما ما نو الله تبارك وتعالى داغه حق فرماي وقال فرعون يا ايها الملأ ما علمت لكم من اله غيري ما علمت لكم من اله غيري وقال فرعون يا ايها الملأ ما علمت لكم من اله غيري فأوقد لي يا هامان على التين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين فدي آياتك هم فرعون دو ألوهية أو دو ربوبية دا وقت أو زو كي ستاس ونما سوا دخبل زان نما سوا إله نمانم رب نما نما نو بسوي فأوقد لي يا هامان على التيني دا دي, دي شاركي. چې موسی عليه السلام چې کله فرعون تراغه نو هغه ورته وویل چې زما رب اسمانونه کړي نو دلته ودی اشاره کوي هغه داغه هغه دغ ته جواب چې موسی عليه السلام ورته ویلو چې زما رب اسمانونه کړي نو دلته وای چې فاوقي د همانو علتینی اے همانه د خټینه د خخت جوړی کا او اغینه مالو بنګله جوړکا ځکه چې اغې ته وخې جم کدا وخې پورته وخې جم چې موسی عليه السلام رب شته کنيشته بره موسلی اسلام ربه رشتہ کنيشتا بس وی ونی لذنهم الکازم کا خبر چ موږ تا کړي دا زغمون کوم چې دا با ها دا دروغ جنان نه دی یعنی دا دروغ جن دی دا حقیقت کینه دی بلکی فرعون دروغ جن مو صلی اسلام خود دروغ جن نو مو صلی اسلام د الله صادقه فی غمبرو نیازبن او یود اول العظم فی غمبران نو خودل ته بدیات کی الله تبارک تعالی داغه اغه عقیده موږ ته روحانه کی خو دا اغه ظاهیره خلق او ته وی الله اما په حقیقت کی ارہم ها د الله پو ربوبیت باندې اعتراف کوله کدی بل آیات کې چلان دي په ذکر شوه دي وجحدو بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوه وجحدو بها دی فرعون نه یا فرعون د موسی علی السلام د معجزاتونه د موسی علی السلام د پیغمبرتوب نه انکار وکوه وجحدو بها واستيقنت انفسهم ظلما وعلوه دا انکاری چو د ظلم او د علود او جنود تکبر او د غرور د جنو اما په حقیقت کې د یقین ساته چې موسی علی السلام صادق پیغمبر دی او د الله ترپنه را لګړ شو دی خو ځکه خو چې کله هلا کې دو چې ویله امنت به ما امنت به ما امنت به بنو اسرایل فاقسم ایمان راوړل چې بنو اسرایل په هغه باندې ایمان راوړل دی په آخري لحظه کې دغه اواز دخلنه ووته خو الله تبارک وتعاله جوست ایمان انا قبلگی الان وقد عسيت من قبل دي دي دا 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 و اس ایمان راوی وسته نور دی ایمان نه قبلگی نو بيد فرعون د الله د وجودنا د الله د ربوبیتنا چا انکار نو کړي خداغي انکار هم هغه په حقیقت کې انو ولر بلکې ظاهري خلقته دغه دو کور کوله او ب زلکی دا یقینو چې موسی عليه السلام حق پیغمبر دی خو تکبر او غرور د وجنه د موسی عليه السلام ا د نبوت نه او د الله د ربوبیت نه انکار کو نو توحید ربوبیت دا د مسلمان د الله په حق اول نه قیده د بای ټول مسلمانان په دې باندې عقیده وي چې زمونږ رب پالون کې رازق مالک پیدا کوونکی ملکوونکی ها ها رازق زمونږ ټول اغه الله دی بل شریک نه لري دما توحید چې په دې کې بارکه د دې توحید ربوبیت د دې رعایتونه راغلي دي اږي شرحه چوهسه کو ډیر وخت نسی نو توحیدی اولوهیت ته او توحید رو اولوهیت چي یاد توحید د عبادت ته د توحید د عبادت یا توحید اولوهیت یعنی چي او باید مسلمان په دې ملي عقيده لري چي د ټول عبادت مستحق ايوازي الله تبارك وتعالى ده او بلڅوک شریک لري د دې وجنه د توحید ربوبیت او توحید اولوهیت باندې کی اا دا یو بل متزامن دی یا یو بل لازم ملزوم دی اغداسی آه لکه مثلا کومنګ آه ووی چی زمنګ رازق مالک آه خالق پیدا کوون کې د الله دی ها چې رازیق مالک پیدا کوون کې الله دی نو عبادت به چاکو الله کو دا عبادت یواز د الله کو لید توحید اولوهیت دی د دې وجنه آه د مکی مشرکانو اغوی الله منو الله رب منو الله خالق منو الله رازق منو آه اغه منو خو په عبادت کې ور سره نور څوک شریک کول دی وجنا آیاتونه آه کې الله تبارك وتعالى بدير آياتنا كده في الماي ولا إن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولن الله وهي كتدي مشركان تبوسوا كده زمك وأسمان شاب يداكري دي أغيبوا الله يداكري دي یعنی مشرکین الله باندې ایمان لرو الله منو د الله خو صرف په الوهیت کې نه منو نو د نبی صلی الله علیه و سلام خلاف هغه ترا تک داو چې تاسو د دې بوتانو عبادت <عزور> مکو یو د الله عبادت کوي چیرې به معنی نه عبادت به هم کوي او دا یو بل لازم معلوم دي اند ډیره یو متناقضه خبره ام دا چې او سړی الله رب منی او عبادت د بل چا کوي رازیق منی خالق منی او عبادت د بل چا کوي نو دا د غ خپل اګه چې کم ایمان لري چې الله رازق دی مالک دی او به عبادت د بلچا کوي دا تاندي بلچا ته تی ته ها نظر نیاز بلچا ته تقدیموي سجدا وکړو او دا رنگ نور عبادتونه دا غیر د الله نه بلچا ته صرف کوي دا شرک دی ناروا دی ان شاء الله شرک مسائل با ها وروسته په تفصیل سره ها احراشی نو توحیدی اولوهیت چي دي دا <applause> متضمن دي توحید ربوبیت لره او توحید الوهیت چي د متضمن دي توحید ربوبیت لره توحید ربوبیت متضمن دي توحید الوهیت لره او توحید الوهیت متضمن ني توحید الوهیت ربوبیت لره زکه یو دبل سر لازم ملزم دي نو دي وجنا خلاصه تعریب دو توحید الوهیت داده چي مسلمان په دي باندې عقیله و لري چي زمنګ د ټول عبادت مستحقه ا اغا یو الله دې شریک نه لري ټول عبادت هغه مونږه رجا دا زکات نظر دې نیاز دې رکوع دا سجده وير دا ترس ته خوف دې رجا دا امید دې دا ټول به د الله نه دی بل چانه بنې صرف یو الله تبا دا کی یو جن الله تبارک وتعالى و الاهوکم الاه واحد لا اله الا الله الرحمن الرحيم و الاهوکم معبود تاس معبود یو دې سونه تاکیدات پد یاد کې وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو نشتد لا يقضي عبادت ما قرد غيو الله دي وهو الرحمن الرحيم شاغا خاص مهربانا أو عام مهربانا دي نو دي وجنا طول توحيد الربوبية في بي جنه د انبياء عليه الصلاة والسلام او دا قومون خلاف کی خلاب پا توحيد الوحيد توحيد کی نو سب توحيد چکهره نبی صلی الله علیه وسلم عقیده بوتان عبادت کو کعبه کی بوتان خیو پارزه کی کور کی بوتان جوړ کلیو په غي به عبادت کو الله تبارک وتعالى رسول صلی الله علیه وسلم ویل چې دغه د بوتانو د عبادت نه چې هغه د مختلفو اشیاء او د کان نه جوړ کلیو لرګونه جوړ کلیو د کجور نه جوړ کلیو د نور سنف جوړ دریو کجور نه به بوت بوت جوړاو ها اروایته کی راځي د کجور نه به بوت جوړ کله چې با ولګه فراتلاب به لګلګت خول ها ها کله به تاسو خول کله به تاسو خپو خړه سر غوونه بیا ټولو خول نو اها عقل هم ها دا غزا کی ته په خپل لاس باندې او شی جوړ کی او به دغه عبادت کی دا سونه قمه قلتب دي چې نن ثواب کی دا بوت پرس خلق واقع دي او هغه خلق په اخیره شي غیر الله نه نور درگاوین نه ټی او د نورو درگاون نیغواړي کاغه د قبر وی کاغه بوت وی کاغه هرڅ وی دا الله د توحید سره آه منافی دی توحید اولوهیت چې دا د ټول انبیا هغه اساسي مقصد دی دی وجنا آه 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 الله تبارک وتعالى بل آیات كفرمي فرمای ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا التعود من په هر امت کې پیغمبر لګل ها آه د دې ان اعبدوا الله یو الله عبادت کې یعنی يعني اساسي مقصد د انبیاء علیه الصلاۃ والسلام دنیا ترا تک اغه الله عبادت ته نو د الله عبادت ها دا د انبیاء اساسی مقصد باید مؤمن ها دا هم د خپل دعوت په خلط ته د خلق ته په دعوت کې د خپل اساسی مقصد چې خلق د الله دین ته د الله عبادت ته راو بلی وي د توحید په دې کې دی وجنه چې وګوري په کې د علماء کرامو په منځ کې د اختلاف نظر شته راجي هم مرجو په گشته او په عقيده کې دا الله الله په فضل سره ټول امت په دې باندې اتفاق دي چې عبادت بيد الله نه د بلچا کول جایز ندي او غ شرك شردي او بيد د الله نه د بلچا تا سرجټول د بلچا نه غختل بلچا دعا کول بلجاتا اواز کول چې رمضان شو ته و دا شرک شاملېږي او په دې کې ټول امت په دې باندې اتفاق دي دیو جنا بشمار آیاتونه په دې حق الله تبارک وتعالى موږ تاسو ته را لګل دي چې قران کریم په دې باندې ډک دي اني علماء ذکر کوي چې تقریبا نیم قران کریم یا د دین زیات هم دا په د الله په توحید باندې را څرخي او هغه خلکو ته بیانوي ځکه چې دغه بوت فرستي چې uh د کوم مخه شروع شوی دا په دنیا کې دغه بدبختي راوند شي ودی د جنا ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د آدم علی السلام نه نیول تر د نوح علیه الصلاۃ والسلام پورې ټول امت په توحید باندې یو انې په دې دنیا کې شرک نو خلق دیو الله عبادت کوو خود نوح علیه السلام په زمانہ کې شرک را پیدا شو غیر الله نه بل چا عبادت شروع شو نو الله تبارک و تعالی ورتا نو حلی صلات و سلام را ولګ او هغه ورته مابوس کو او هغه د کتاب څخه مخکما ویل هغه کې نه نیم سواله تبلیغ وک هو هغه نا تاثیر سره د چا خپل څونه چی یو د العزم یو د هغه فغمبران چې د قوي عزم خاوند دي زګه مونږ تاسو ګورو چې یو سړی په یو کلیک یو منځقه کې دوه کال او کال عبادت کوي ولا ډیر مې وکړ خو شو نا خو نه ته د اعظم د نو حاله سلام ته وګوره چې نه هنیم څوکاله قوم کې تبلیغ کوي خو خپل عزمت او خپل هغه لړ همت اګه د لاس نور کې او بلکې همیش په دې باندې دي تر دې شي دغه رستا د الله قه هر دغه قوم ته او غهتل هلاك لکه څنګه چې قران پاغي باني تسریح کړی دا نو محترم توحید اولوهیت چې ده د یاد الله د عبادت توحید دا, دا اساس الدين دي د دي عليه الصلاه والسلام من من دي. زمانا هو محمد صلى الله عليه وسلم هو پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم دير لا سكاله بو مكان ام دغ توحيد الوهيه دعوه وركو تشريعي احكام الته منزداوت نو روجه دعوت نو حچ دعوت نو نور اجتماعي کوم چې نه داوت نو صرف الله عبادت دعوت خلک ته يه... ویل شي يا يوحناس قولوا لا اله الا الله تفلحو دا کلمه ویوي لا اله الا الله چې لايق د عبادت نشته لايق د مشکل نشته د حاجت روان نشته د مرز رغون کې نشته مگر یو الله دے دي یعنی در لسکار لري وخت په دې باندې ترک تر دې چې اغا تکلیفونه شي اغه ته په دې حق لا رسیدل اغا ټول معلوم دي نبی صلی الله علیه وسلم سیرت پاغي باندې گوا ده تر دې چې مدینې ته هجرت وکا اغه تکلیفونه نو دا موږ ته در اخی چې نبی صلی الله علیه وسلم در لسکار سیرت توحید اولوہیت دعوت ورکړه په دې حق لا بشمار آیاتونه آب آه ب قران کی ذکر شوی دی اللہ تبارک تعالی انه لا اله الا هو والملائكة و قائم من القص لا اله الا هو العزيز الرحيم وای اللہ گوای کی بخپل اور اللہ بخپل وحدانیت منی الله کی شاہد اللہ انه لا اله الا الله اللہ گوای کی اللہ یود و او ملائکی الله اللہ ملائکی مقرب بندگان اغم وحدة اللہ وأولو العلم أو دا علم خاوندان علماء كرام دا الله بو وحدانيت من قوانين طول بيتوي تأكيد دروس تبه لا إله إلا هو الرحمن لا إله إلا قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز هو العزيز الحكيم دا طول كي نشتا يلايق دا عبادة حاجة روا مشكل كشا دا عبادة دا الله نماسي وابل سوك نشتا دا غا دا چي أو دا حكمت والا ذات دا دا طول په با دې باندې غوایې کېمدارنګ نور آیاتونه ا د بارکشتل کده یوسف علیه السلام چې کلا جیل تنو داغه په حق لار ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه الا اسماء سمیتموه انتم و اباکم ما انزل الله بها من سلطان یوسف علیه السلام چې کلا جیل تنو تو ویل د چې په جیل کې د خلک موجود دي چې غیر د الله نه بل چا عبادت کوي نو ال د د بدن دا لو جې زبندي ما زب داود نه چنه د بدن خلکو ته ویل چې ارباب متفرقون او مختلف علي هج تاسو نه ولدي په روبوبیت باندې دا غې عبادت کوي خيرن ام الله الواحد القهار هغه غوړه ده کې یو ذات قهار ذات چې الله تبارک تعالی دا غوړه ده ما تعبدون من دونه الا اسمان هغه چې دلته تاسو عبادت ما سيواي کوي الا اسمان سميتوه انتم و ابايكوم ا درګه چې تاسو په نمونه یو خې دلته اشاره کوي چې بعضی خلک وتاوي ولاده غټ غټ نمونه چي خوول شي وي د پلانې بابا پلانې درګه پلانې پلانې دغه نمونه الله تبارک وتعالى کوي الا اسمان سميت مو هدا بخت نمونه تاسو به خې دی اساسونه كنوي به خې ما انزل الله بها من سلطان الله تبارک وتعالى په دې باندې کوم دلیل نه را لګلې چې دا آ درګه چې دا یادا بوچې دے یا پلانیش دا د پلانیش دوایي کې یا د پلانیش زیموارد دے یا پلانیش د پوس کېدنه دیمنه الله کوم دلیل ندره لګړي کنه وخايه په دیمنه دلیل راوړي الله تبارک وتعالى بار بار په قران کې دې تشک هات وبرهانکم ان کنتم صادقین دلیل راوړي په دیمنه دلیل سر نشته صرف اف واحد خلقو ولا پلانې تل او داسې مریض او خش او بلانه كتب مختنه دی وکي چې دارشته ده کنه هغه حق څوک ته به هغه حقیقت نشي بینه ولي دا ټول د خلکو افواحات او په خلکو نمونه بيخي دي خلکو نمونه كن په قران به اشاكي الا اسمان سميتوه انتم و اباكم ما انزل الله بهامن سلطان دا نمونه او دا زمواري نه تاسو ورګل دي دا تاسو ورګل الله په دې باندې کوم دلیل نه نازل کله نو قران کریم په توحید رب او الوهیت باندې ها پو مختلف آیاتونه کی په دې من باس کې چې باید دیو الله ایواله بس کمن چې په اسمه په سورته فاتحه کې همیشب مانځکلو چې ايانکنا عبدو و ايانک نستعين اي الله من خاص ته عبادت کو او ته نه مدد غواړو چې وسړې په مانځکی همیشب د الله سره دا, سر دا واده کوي چې ايانکنا عبدو و ايانک نستعين او بهزي ها د بل درګانه غواړي د بل چانه غواړي <تصفح> د بل چا دروازه دی او د الله د غفراه رحمت او مغفرت ها اغه نه سر غړاونا کوي اغه نه بل <سؤال> بخت بدبخت وي بلکې داغه نه بل بدبخت نه نشتا بلکې باید هرڅه الله تسلیم دغه عقیده قوي عقیده ساتل پکار دي توحید الله پو او لوهیت باندي او عبادت سونه دي ها کارو کو دا سجده د منخت د نظر دی یا نورو عبادتونه آه چې دي هغه صرف الله ده فارې دي وجنا کې یو څوک مونز کې يا روجني سي يا مثلا او باغ كري يا نه شي هغه آه عبادت هي باطلي دي وجنا آه حديث کریم صلى الله عليه وسلم من صلى يرائي فقد اشرك من صام يرائي فقد اشرك حديث کله ټول عبادت تقريبا نبي صلى الله عليه وسلم دا مشهور عبادتونه په حدیث کې ګرکلی څوک چې مونز کې او خلکو ته باندې مانځکي ځان کي اګه د الله <سؤال> سره شرک دغه به ځګر شرکی اصغر کی راځي ریا ځان خودنه د په شرکی اصغر کی راځي اګه عبادت باطلیږي دا رنګه پروجه باندې نو د یو جنه سلف صالحینو با دونې احتیاط کو چې کله به روزنه ون نفر روزنه څوک په دا غیر نه خبر څوک په نه خبر څوک په نه خبرو چې زو روزه یما ځکه چې دا سری عبادت ته پټ عبادت ته چې اګه الله تبارک وتعالى د پاره کی او الله تبارک وتعالى په مونږ باندې علیم ذات ته اه نو no, توحید الوهیت بارکی ډیر آیاتونه ذکر شوي دي چې دلته دا غي شرح کول د غیر راول ډیر ګران دي او درس موګدیږي no, نو د دین رس ته انتقالی ګو دریم توحید ته چې اغا د الله د نمونو او صفات توحید دي الله <coughs> خاصتا نمونه ولله الاسماء الحسنى فدعوه بها د الله نمونه ته الله نمونه خاصتا نمونه دي فدعوه بها الله خاسته مونې فدعوه الله بده مون راو بلې <تصفح> نو توحید اسماء او صفاته اول دا غوړو چی ایثم ستوي او صفات ستوي ایثم او صفات ایثم هغه ډول کده یوشي په ذات معنی دلالت کی لکه احمد شو محمود شو محمد شو دا د ذات د انسان د په معنی دلالت کی یا د حیوانات نمونه شو یا نو د بوټو نمونه شو پخ شي او صفاتي د غیب اغه متعلقه صفات من درللت کی لکه موږ چویو چې مثلا یو سړی اوچت دی احمد هو سره و چې اوچت دنګ دنګ سړی دی طويل عربی کې ورتوي دا طويل صفات شو نو الله تبارک تعالی هم خولي نمونه لري او خولي صفات لري نو موږ دلته د دې لپاره چې دا مثال واضح شي د الله د نمونه او صفاتو په حق له د علماو ا چې کوم قواید دې په اړه ذکر کړی هغه همېشه ذکر کوو چې په دې کې کوم اې مشکلات یا بعضي شوبحات راځي هغه هم دغه کې جوابيږي نو لکه څنګه چې موږ مخکې وویل دا الله د نومونو اې سم ستویل کې اې سم هغه چې د الله په ذات باندې دلالت کړي لکه الرحمان الرحیم القادر السميع البصير دا, دا الله نمونه دي هم دا سورزا او صفات دي حقا چی الله تعالى فو پو بعض احوال من دلالت كي لك مثلا دي وجنا علماء ذكر كي چی هر نوم چی دا الله تبارك تعالى دا دينا صفات مشتق قوله شو لك مثلا دا الله نوم دي الرحمن يا الرحيم لدينا منغا

چې د الله د لپاره هغه نمونه ثابتې چې الله د الله خپل قران کې زاند لپاره ثابت کړی دي او هغه نمونه چې نبی صلی الله علیه و سلم احادیث کې ثابت کړی دي همدارنګه هغه او صفات چې الله تبارک وتعالى د لپاره په قران کې ثابت کړی دي هغه صفات چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د الله تبارک وتعالى لپاره په پا هغه حدیث کې ثابت کړي هغه ولا منګه ثابت و د الله لپاره بي د تعتیل مانی کول نه بي د تشبيه بیانول نه بي د کیفیت بیانول نه او بي د تمثيل بیانول نه یعنی دا وکني نه به د غید لپاره کیفیت بیانو چې څنګه نه به د غید لپاره مثال بیانو لکه داسي دا ومنکو دا نه راوادي نه به د غید لپاره مثال بیانو نه به د غید لپاره تشبيه بیانو چې چا سره مشابهت ورکو نه دا ټول ناروادي دی و جنا <applause> الله تبارك وتعالى په قران کې كمي لیسا کمثله شی شئ او هو السمیع البصير د الله په شان هیڅ چي نشته سميع بصير الله لدونک او اوريدونکه سميع اوريدونکه ها بصير لدونک ندلت الله تبارك وتعالى اول دا نه پکره الله په شان هیڅ نشته سميع او بصير دي ايني هو ګور ماو تام اينو ما او تام او زه ما وстаў रिजल्ट او د الله تبارک تعالی د زمه کې د اسمان فرق دی ما وتاوس مثلا په دې کمره کې په دې او تاک کې او ورو او وینو خو دې دیوال نه چې اغه وای ما وتاي ها نو وینو او ني اورو نو الله تبارک تعالی دا دیوالونه دا اعتبار لري الله تبارک وتعالى ها ست پر دعا چې په شپه کې ها پسله کې ستاس ته ریږي اغه عليم وبذات السرودي اغه اوري ارہی بونی فی اد علیم ميزات الصدور نو ددی وجنا د الله د پاره چې کوم نمونه راغلی دي کوم صفات راغلی دي اغه د الله د پاره ثابتو 파غي کې بعد خلق سره د مخلوقات <applause> سره نو تشبيه ورکو نو داغي مثال بیانو نو داغي کیفیت بیانو زکه د الله ذات چاته پته نشته نو صفات او یاد اسماء په سنگس کیفیت بیان کلي شي نو دا ټول هغه دي چې د الله په حق له چې د اسماء او صفات <applause> <applause> باندې <applause> مونږ ایمان لرو ارバイト په مدرګه طریقه باندې وساتل شي شپاږي کې چې کوم الحاد او کګروی خلک وکي باید دا غينا ځان وساتل شي ها د الله اسما او صفاتو کې نور هم ځنې مسائل موجود دي چې د وخت کم خدای کو د راتونکو درس کې باغي ته اشاره وکو په دې باندې اکتفا کو او واخره دعوانه ان الحمدلله رب العالمین